الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وذرياته واهل بيته اجمعين ګران دوستانو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته پروگرام کې هرکلی وای واستړی مشي وایو رب العزال خالق کائنات رب ذل جلال زمو استادو هميشه د پاره د لیدل او د لویل خپل عظیم بارگاہ کې قبول مقبول او منظور فرمای دوستان تاسو په پته چنند مبارک ورزې باندې مبارک د ترجمې درسوي پروګرام به الله کریم د زمونږ تاسو د سلسله د دین اسلام د خدمت د زده کړو د خپله رضا ده پاره جاری او ساری او ساتي او دا خیر او برکت وایلو خدل د نسل در نسل الله کریم زمونږه نصیب او فرمای دوستانو څنګه تاسو پته ده چې ننند ترجمې ورس د مونږ بننن ترجمې درس کوو ان شاء الله العزيز خوړان دي د دې نه چې مونږه درس شروع کو مبارک علیه الصلاه والسلام باندې درود شریف وایو ځان خيسته کو پروگرام خيسته کو وخت رات خيسته کو په پا درود پاک باندې پښوک پا باندې درود شریف وای اللهم صل علی محمد و علی ال محمد کما صليت علی ابراهيم و علی ال ابراهيم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد كما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید دوستانو موږ د سوره المائده پر نمبر 6 شپږم سپاره آیت نمبر 3 موږ ویلو باغی کې ګنډ شمیر هغه سیزونا چکم سیزونا مسلمانانو د پاره اغي خوراک او اغي کار کول ممنوع وي حرام وي داغي ذکروشو خو ځکه ایت کریمه کې لګوځهت زیاتو نو مونږ ډیر تفصیل طرف ته لاړو په هر مسلې باندې خو اخیره خیر پروګرام اختتام د ایت کریمه نمبر 3 چې کوم اخیری حصہ ده په دې باندې لګوځهت د دې د وژنه پاتې شویو چې مونږ پروګرام ا ټایم اختتام ته رسیدلیو نو دوستانو د سورتل مائده پر نمبر 6 آیت نمبر 3 اخریني حصے باندې لږ وضاحت رسکول واړم صرف او صرف زمما مقصد غرض پوها مقصد دي چې سه اهم اهم مسائل نومونګه باخبره پاتې شوږه چې زمونږ نور پروګرامونه خټول د وظایف او د خوبونو والي نجمی رات ورځ او د جمعه ورځ چون کې یو فری هند بیمه تا چ په دې کې اهم اهم مسائل بیرته کوشش کوم او غواړو دا چې موږ د دین اسلام د غن شپه احکاماتو نه باخبر شو دوسته نو چې کوم ایت نمبر 3 اخیری حصہ دا الله کریم فرمایي فمن يد تر في مخمسه غير متجانف لاسم فان الله غفور الرحيم دوسته نو د غیاتی کریمه په دې حصہ کې زه زحمت زکا کول غواړه ما چې دوا درې اهم داسې مسائل دي زو ما چې دا غیز دکړه وشی خیر به ميلاوي شکتونکو ته ټولناوال بزدہ هواه مچدې آیت کریمه کې الله فرمایي تبارک وتعالى چې کچریو انسان د سخت لوګې په وخت کې انسان وګې شي او یو ناروا او ناجایز خوراک ته مجبور اکړې شي ولواګه سخت ده لوګي نمړکیږي او دته بل څه حلال او ملاويږي نه چې د ژوندې پاتشي بچ پاتشي بس حلاقات او د مرګ خلې ته نږدې ده لوګه د وجينا نو الله پاک فرمایي چې په دې وخت کې د مجبورۍ په بنیاد باندې یو ناروا او حرام سيز او خړو د ضرورت مطابق نو الله فرمایي چې د حرام سيز د دغي مجبورۍ په تحت باندې د حرام وسيزو د مردسي زو حرام خوراک بالکل کولیشي جائز دي دوستانو د قرانه کریم یو آیات کریمه په پا درې مسپارکه تر شو د هغه مضمون هم داو د دا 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 دی آیات کریمه مطلب مضمون هم همدغه ده خو زبداو ايمه چې په دی آیات کریمه کې چې کوم اهم اهم مسائل منځ پراته دي یو مسله منځ ته به کې دا پرته ده چې کوم علماي کرام لکه ا اکثر علماء کرام او د فقيه چاغې د کم اصول وځه کړی دی یاږي کیو یو یو اغداهم د مسله دهم دا, دا, دا چې از ضروريات تبيح المحظورات یعنی مجبوریاں نه ضرورتونه حرام چیزوم د حاجت مطابق حلالي یعنی ضرورت راغلی او حرام سیستا نو د ضرورت مطابق هغه حرام چیز استعمال چا دا جائز دی پدې بنیاد باندې ذبیو مثال رس کومه آیات په تناظر کې یو کست وغه په سفر باندې روان دي مخز زمانو کې هو سفر چن کې داسې بوي چې په وخانو باندې وي پېدل پېدل سفر وي او په لارې کې بچا ځان سره خوراک راغستو سکلو د پارو بو غیر راغستې نو داسې وخت بم په خلکو باندې په سفر کې راغي چې کمزته روانو هغه کې به کافی سفر پاتې وو اوس چې کوم ځای نبرار روان و او غیره مېم کافي سفر کړو بلاره کې برت خوراکس کا ختم شو چې کوم روټه بوه د مثالن ب کمزوریات اشیاء بو غیره زمانہ کې خلاص بشونو اغي تبدای او ضرورت رالو چې چرته حلال سے نه ملاويدل نو اسلام ورته چې چرته مردار سیس پروت وي غوا مردار اده مثلا یا مثال می خدا یا وزه دا یا جنگل کې څه شېم پروت دی نو ضرورت مطابق چې انسان سومره ژوندې پاتې کیږي غیر غیر متجانف لاسمنا الله فرمایي چې حرام تبه انسان مایل کیږي نه ضرورت مطابق چې د ژوندې بچینو دغه حرام خوړې شي یا حرام مثال مردا رات شینشت دی بل دا زناور دی مثال طور پرسپې دی یا نور دا زناور دی چې هغه خوراک حلال نه دی او ژوندې ورته غیر شو او هغه اوښتو یې حلال کو او د ضرورت مطابق دمرلک خوراک ترنه اوکو چې هغه ژوندې پات کې دي اسلاموي چې جایز ده په دې تناظر کې کچری مونږ د نن سبا حالات مطابق د اکثر علماي کرامو چې فتوا په ورکړی ده مثلا یو کس ته وغه داسې یو بیمار ده داسې یو بیمار ده چې هغه علاج داسې په دوايانو کې نشته ده داسې دوايي نشته چې هغه د پاره علاج وي نو ای دوای نه ورته مویا سروي داتره ورته وي ته دھومره مقدار باندې شراب اوسکا نو تا تب داسيني بيماري اکثر داسې بازي بيماريان نيوي چاغي د پاره ته د دھومره مقدار باندې شراب اوسکنو ته د پاره صحت ته پدي کی نو علماء کرام فرمایي چې چرې د علاج معالجه د پاره بازو علماء کرامو یو فتوا هم د همد د حدیث مبارک په تناظر کې حرام سیس کې شفارش ته ورستنی علماي کرام دلیکې لیدي چې اگر چې د حرام دی خو یو طبيب یو سپیشلیست ډاکټر دا هوای چې کچره د حرام سیس د شراب ته اوس کې یا خدا خو نه خواسته داسې مرحله راشي چې کچره د خنزیر غوخه په دومره مقدار باندې خورې د فلان کې بيماری د پار ټیکته د دې لپاره به دا, دا. دا شرطونه ضرور ملحوظ خاطر وي چې داسې ډاکټر دا ورته هوای د شراب نه یا د خنزیر غوخینا یا د خرغوخینا یا کوم یو سیز داسوی چې حرام یو سپیشلیست ډاکټر ورته وای اول شرط بدداوی چې ډاکټر بس سپیشلیست وي ا کو تعوبو تعو ډاکټر بنې هرڅوک بنوي بلکې سپیشلیست ډاکټر ورته وای دویم نمبر شرط بدداوی چې په د د بيماری د پاره به په حلال اوسیس کې ب حلالوسیز کې بدد لپاره شفاء نوي نه به داسې دوايي وي نه به حکيمي دوايي نه به الوپېتک وي نه به هومېپېتک وي سشي دوايي بم نوي چې ډاکټرانو وجه بس داسې دوايي خو نشته دی خو البته اومدای علاج د شراب بس کې مثلا نو له هغه ځا به حلالوسیز کې دد لپاره ظاهري تور باند علاج معالجه س دوايي نه نو, نو بیا داسې حرامه ته رجوع کول شي دین علاوه دریم نمبر دا چې څومره مقدار باندې مثلا نیم ګिलास شراب سکيب دا نه شي انسانو اج بسرا شاسه موقع دا راته حلال دی او بوتل اوس کا خدا نه خواسته یا یو ګिलास اوس کا یا دو ګिलास نه څومره مقدار باندې زکه غیر متجانف لاسم راغله چې د انسان به حرام او تبع کې مایلقه ګینا دوه ورځ دا چې بیا دا صورت کې شراب سکل هم جائز دي تر دې پورې فقهاو علمګری دا هم مسلې کړی چې یو قست او هغه م ګلاونه ختا روټه او نختا او داسې روټه او نخته چې بسای بندې ده او نږدې وسره خوا ما کې نووبوي نه ماب شنه وسره چرته کاوه مو چوي او بس نږدې وسره شراب پراتو او دويش راش دیني ګوټ واخل ما د سامو ب کولا شي روټه به تیر شي نو د مرګ نه با چې بده مغ وخت یو ګوټ د پارا یو ګوټ روټه تیرې دوه د پارا وکړه یقیني دا و چې کدا نه وای تیرنو انسان صاحبانه دیش وخته تکلیف ملایو دې شنو دارانګي داس مجبورې په وخت کې د یو حرام موسیز کچره یقیني تور باندې داوی چی پاغي کې شفاده نو په دغه شرطونو سره بیا یو حرام موسستا د غیات په تناظر کې انسان رجوع کول شي دارانګي د دا علاج معالجي مختلف قسمه صورتونه کې دی شي چې هغه کې بیا انسان مجبورش نن سببونه دا وې چې ډلیوري کیسته او خزه داسه ډاکټرا دا نشته چا او ټو اپریشنو کیه سیاسه دارنګه مجبورې په وخت کې د ټور سیزونه انسان د جایز د درنه ال اړتیا ته توبيح المحظورات د قانون مطابق داسې راوستې شي تر دې نه علاوه داسې نور چې کوم مونږه د خرید او د فروخت په با حواله باندې بشبهه مثالونه دا داسې کېدي شي چې مونږه هغه کې د ضرورت او توبيح المحظورات په تحت باندې базе نجوزیات مونږه هغه جای سکول شو یا داس مونږ وایو چې کچره مونږه یو کستې وخت د وینه ضرورت نه وینه یو کستې وخت د وینه ضرورت اپریشن نه دی یا ډلیوري کې څه ده یا وینه کم ده د 12 13 پوینټ نه کم وینو اپریشن مصلې وینو خامخه خا دا رنګډيري خبر راځي یا ایکسیډنټ خدانه خواسته وشو یا نور داس حادثه وشوي چې پاږي کې د وینه ضرورت راغی نو اوس وینو خداس سی یو سیس دې چې هغه د انسان بدن کې د اﷲ پاک امانت ده خو چې ان کې کچری دي توګه تل شي کچری ور ډریپ وینا انسان نوي او د بل مسلمان ژوندۍ په پا بچ پاتې شي نو وین ورکول چې دا په دۍ صورت کې جایز دي او چې سمره د اغیز ضرورت وي جایز دي نو خرڅي به نه خرڅول حرام دي زکه چې دا انسان په ملک ده نه انسان په اختیار کې داسې دي دا نو لهالاز وینې فری ورکول خو د ضرورت مطابق دا سیم ندی پکار لکه باز یو وخت بس وینه مونږه وباسو پلان کلي ورکو یا بلډ بینک ایک دو په دې کې ډیر زیات احتیاط کول پکار دي چې کوم بلډ بلډ بینک والی دي هغه مختلفه نخری کی سی پی سی کې کوي الله پاک دې مونږ ته معافي وکړي و بهرحال چې ته ضرورت راشي ونه ورکول جائز دي او دا بځه وایم چې علماي کرامو دا وینه په کې یا سکړې شان دي د انسان د دا زنانه او د پيو په پا هغه حساب سره لکه زنانا دوه کاله پوري خپل معشوم ته پي ور کوي چې پي ور کوي پي نور راضي ور کوي پي نور راضي ور کوي ورته نو دوه کاله پوري ولي ځکه چې د معشوم په دې وخت کې صرف د مور پيو محتاج دي نو اگر چې د انسان بدن بل بل څوک نشي استعمالوي خو لکه الله پاک چې کله جائز کړي دوه کاله پوري نو له مالک چې معشوم ته حاجت ته ضرورت د مور پيو ورته الله پاک حلال کړي دا رنگ وینه پاکه باندې کیاست چې خوراک و غیره وکینو بدن کې بيانور وینا راضي اوس د دین علاوه کشر مونږ دا وایو چې فلانکي اکټر چی داسترګي ډونېشن کړي د ویلی زمر شمس ترګي مبارک او سوکي چی ګور دې مبارک او سوکي چی فلانکي دا داسې یا ساتې زړمو ولورکې نو دا ټول ناروا دي چې دا کوم اوس دا وای شر د وینه خو یوبل لورکول شي نو پلن کې ویلي چې دا ماستر کې ډونېټ ډونېټ دی او ما سره د کړي چې مرشم باندې وباسه شاله ورکې او څوک ګور دی خای څوک زړه خای یا ساتې چې کوم اسلام کوم سونه جائز کړي دی هغه جائز دی ضرورت په تحت باندې اوس پدې شو کې یو کس وې مرشم ماستر کې وربسته غاسم به مړ وینو بیا غاسم به د مذہب پستر کو باندې سکو ما وشه در سره کومې پیسې په دې بانکونو کې ا پارتنو خبره بوجي بوجي پیسې در سره پرتی چې مرشي سترګي ورکه په دنیا کې د پیسې غریبانان له نشو ورکولې چې مرشم به ما ګور دې غریبانان له ورکه سترګي م غریبانان له ورکه اسره م په غریبانانو کې چاته ضرورت یې غیلې ورکه یا ساتي چې دا کس سند سترګو د زړو د ګردو صدقه کولې چې پسته مارګ نه په دنیا کې دا پیسې صدقه کې چکه مې د سره پرتی نو بیا پاتولېږي خو بهرحال دا چې یو قسمه ځان شو کول دي ځان شهرت ته او په دې کې داسې ضرورتو کې ناراضي بلکې علماي کرام تر دې حدا پر بحث کړي چې آیا یو ژوند د انسان بغیر د پیسو نه بل انسان ته ګردور کول شي کني شو ورکولې وینې خو ورکول شي ضرورت پتا آیا ضرورت په تحت باندې ګردور کول شي کني شو ورکولې په دې کې د علماي کرامو په شډو مد باندې ډېر سخت اختلاف دی چې علماوي ګرد نه شو ورکولې ګرد بالکل ناروا دي ورکولې خو بازو علماي کرامو اور لهونجه جا جامع زهر مصر کې هم پدې باندې فتوا شته چې نه ضرورت په تحت باندې ورکولې چې پکې یو ګرد باندې انسان خپل ژوند تیرولي شي بهر حل نو داسې چې کوم یو ژوندې کس خپل ګرد ورګي په دې کې شری نقطه نظر باندې کافی حد او اختلاف کې دي او نو بر هم دوستانو چې کوم سيزونه د ضرورت په تحت باندې منګ ته ژوند کې د استعمار دور راشد مونږ به ګورو چې اسلام مونږ ته دا ضرورت چي ده دا اسلام ضرورت ورتوایم کنا عذر ورتوایم کنا او از ضروريات تبيح المحظورات د ضروريات چي کم لفظ اسلام خوده لریو بیا نراوه په غي کې استعمالول جايس کړی دي نو دا ضرورت اسلامي ضرورت اسلام او د ضرورت ورتوایم کنا او کنا مونږه له ضرورت نو مرکړې خوائش ته یا شهرت ته یا سیاست ته مونږه د ضرورت نو مرکړې دوستانو د دغه آیات په تناظر کې مونږ ته د معلومیږي کسانګه ما ارز وکړه چې کلم ضرورت خبر رااله او شرعی ضرورت خبر رااله نو باغې وخت کې د حرامه سهره چې کله د حلال لار نوي حلال او لار بندوي او سدا څه نه ملایوي باغې وخت کې انسان چې د بیا د حرامه په ذریه باندې او د علاج معالجه واخلي یا وینا اغستر واخلي یا یو حرام سيزو خړل واخلي نه دا چې زبې دا وایم اجازه زکات دی باندې ززور ورکوما چې اسلام ورته ضرورت ویلې نو بیا ټیکتا او زمونږ ډېر خويندې رونه بار ملکی او سیګي اول توې چې زمونږ ته خپطن لګي څوک چاینل عزیز ګروس لزی سوچرته زي سوچرته چې موږ ته په تنلېږي چې په دې هوټل کې حلال خوراک ته حرامونه موږ خورته ډيرو وي حلال راکه خو بس یی مجبوریدا یا سته مجبده مجبورید نه ده ته به تحقیق کوي ته به لازما تحقیق وکي چې زه د خنزیر خوره مو کنه د موردارق خوره ولکه څنګه مخکې یاد کړه چې زه د چا د لاس زبحه شویو حلال شوی د چا د لاس ګډ دی یا چلې دی یا چیکن دی دچې لاس حلال شو سيز زخره په دې صورت کې بیا د مجبوري نه ده چې بس کوي چې رجا حلال هوټل واچي دا ډېر زیات لري دی وزج مړه بسم الله ورته وي بسم الله سره هر صفاکي چې الله نه پاک اينو نه ما اوتا بسم الله به صفاکي چې الله پاک ورته حرام وي لې ما اوتا بسم الله به سب پاکینو یاد ساتي زموږه څومره کتونکي بار ملکي اوسيږي خاص کر روس او دارنګ مختلفو مملکو کې چې کم مزینو کې د حلال او د حرام تمیز نوي دارنګ په شورما کې دارنګ داسه چیکن وی چې غیر مسلمه کسانو علال کړي وي یا د خنزیر وال وی اسا یا, یا داسه اوټلې وی چې پاګه کې دا خوراک تمیز نوي چې د سشینه پوښ شو چا حلال کړي نو یاد ساتي پدېس د مجبوریاں نه دی مجبوری چې اسلام کوم سیستم مجبورۍ وای اب مجبورۍ وคับ یا مونږه غفلت نه کار اخلوې دومره لری څو زیو بس مرت بسم الله و ځانته اسانه نو نو لہذا ځانته کا هر څومره اسانه کوي اسلام مرت حلال نی ویلی په دې صورت کې انسان چی دا د حلاکت خو سر غرزيږي د غايات کریمه د ال اخر الفاظو ترجمه کوم به بده مه طرف ته لاړ شو الله کریم فرمای فمانه د تر سوچ مجبور کړي شو فی مخمساتین په سخت لوګه کې غیر متجانف لاسم چې د مائلې نوي ګناه تررفته نو په دې وخت کې نه مجبورې په وخت کې او د لوګي په وخت کې حرام او ته انسان مائل کړي شي مجبور کړي شي نو په دې وخت کې غ حرام وسې د مجبورې په صورت کې استعمالولو خوراک جائز ده ف ان الله غفور رحيم الله فرمایي چې بهشک الله پاک بخون کې مهربانه دی نه حرام خو مهرباني دغه چې حرام ده ته حلال کړ بخون دا دا او بخون کې اندازه چې بس مجبورۍ ده اگر چې حرام دي خو الله به درته بخنه وکړي نو لہذا دا ټوله خبره ډېر زیاتې اهم په دې باندې مې ودرې خبره وکړه الله کریم له عمل کول توفيق نصیب فرمایو وړئ د می طرفه زو چرته مزه مون سره اوسه واپس بیا راځي دوستانو زله بیا هر کله او سټریم شي وایو دوستانو د قرانه کریم فرقان حمید د ترجمه پروګرام دی مونږه سورۃ المائده پارا نمبر 6 آیت نمبر 3 په وروه تفصیلا مونږه تفسیر او ترجمه پېښ کړه آیت نمبر 4 او آیت نمبر 5 طرف ترازو خجی اودي آیت نمبر 4 او آیت نمبر 5 طرف ترازو دوستانو چې کوم آیت نمبر 4 کې کوم یو مسله ذکر دا خاريانو د پاره پدې باندې هم لږ مختصره ونوځهات کوم او بیا برازو ترجمه طرف ته دوستانو الله کریم خالق کائنات ارشاد فرمایي چې تاسو د پاره حلال دی طیب سزونه طیبه یعنی پاک سزونه تاسو د پاره حلال دی دوستان یو آ, پاک سیسبی یو طیب وی پدې کې لګ معمولی ونه فرق دی نو پدې باندې به تاسو پوې کمه نو بیا به آیات په مقصد باندې خپو شو دوستان یو آ, آ, پاک دی یو حلال یعنی پاک او طیب یعنی پاک او حلال د دواړو کې لګ فرق دی اوس مکه چې دا خاور پاکه ده خو طیبه نه ده یني موږ خاور نه شي خوړې اگر چې پاک دي ٹھیک دی یوسیب طیب وی خو اب پاک نوی پدې له حسباندې چې هغه ستاده لپاره به د پاکه حیثیت نه لري اوس پرېړه کې سیوان پراته دي اوس ته دي هغه طیب دي خو لیکن پدې معنی باندې ته د لپاره پاک ندی چې دا بل شامل کړي پدې بنیاد باندې هغه طیب دي وټاده پر حلال په دې بنیاد باندې نه دي چې دا بل شامل کړې نو لہذا طیب پاک اور اور دارنګ پاک اور طیب کې دل دواړه دا ضروری دي چې پاک به هم وي او طیب به هم وي اور هغه حلال چې کوم زموږ تاسو په معاشره کې ډیر څه زوندا سي چې زموږ د حلال په دایره کې راضی او مونږ الحمدلله استعمالو خو لیکن ډیر سيزونه داسې وی چې هغه موږ د شکوک او د شبهات او بونيات باندې یا د مکروحات او بونيات باندې هغه ډیر موږ ځان تخ پخپله باندې غو کولا کړی دا خو لیکن هغه حلال یا طيب د ادم موجودګي د وجې نه یې پاک او د طيب د ادم موجودګي د وجې نه موږ تبګ ډیر اهم اهم مسائل د په هیڅ ضرورت ته په هر حال په دې آیه کریمه کې الله کریم فرمايي تاسو د پار چکم پاک سیزونه دی هغه پاک سیزونه تاسو لپاره حلال دی خجی <coughs> دوستانو د دغه حکم نه بعد چې کوم دویم نمبر پښتنه بیانوی چېونکي حضور مبارک نه پښتنه شي چې موږ لپاره کوم سیزونه حلال دی نو الله کریم ورته فرمایي چې کوم طیبات دی کوم پاک سیزونه دی کوم طیب سیزونه دی هغه تاسو لپاره حلال دی او دوستان دا چې یو ورځ جبریل علیه الصلاۃ والسلام رالو او حضور مبارک کو تر د نه کېدو نو حضور مبارک علیه الصلاۃ والسلام مبارک تجلیل السلام را دنه نشو مختصرا دا چې حضور مبارک د نه را د نه کېدو پښتنو کړه حضور مبارک ته عرض کوي جبریل السلام چې تاسو په کور کې سپې ده او جبریل السلام عرض کوي یا رسول الله چې کوم کور کې سپې وي او کوم کور کې نو تصویران وی اغه تفریشت نه راځي نو حضور مبارک او قتل جما بکور کې سپه کمز نه راغی چې او قتل شو نو د حضور مبارک په کور کې یو ګډ کې یو کتره ناشتو نو حضور مبارک اغه د کمرینه او ويستو اغه نه با جبريل عليه السلام مبارک را دننه شو حضور مبارک زیات خپه شو او حکم یې فرمایله چې تر تسپیدي تاسو قتل کړي اگر چې دا حکم بیا ورستو حضور مبارک منسوخ کوو د هر سپید قتل کولو حکم واپس واغستو خو غرس د جکل حضور مبارک فرماي چې مدینه منوره کې چر ت سپیدي قتل کوي زکه چلتا رحمت فرشتي ناراضي وماله جبريل سره تو سلام مبارک درات دنه کې دوه دوه مبارک من شو نور هزا سبي کرام ورتار ز کو يا رسول الله مون په کور کې خدا سپيشتا چاغي باندې مونږ خکار کو او اګه مونږ یو ښکار پسوره پریک دا مونږ لیو زناور راو نسی راي ولي حضور مبارک اغینه استثناء فرمایلا چې کوم د ښکار د پاره پوي او ساتلې شوی سپي نو اغه مکتل کوي غرض مده چې حضور مبارکه چکل د حکم فرمایلو نو رب ذل جلال سبحانه کرامو حکم فرمایلو ارزو کوو سبحانه کرامو دغه ارص په بنیاد باندې رب ذل جلال د آیات کریمه ناظر کوو چتاسو اغه سپي مکه تل کوي بلکې اغه سپي چکم خکار د پاره 72 سپيدي یا خکار د پاره 72 مرغان دي نو اغه باندې تاسو مرغان رانیسي یا اغه باندې تاسو سپي سپيدي یا و غیر نور زناور دي تاسو په خکار پکوي او 72 سپي تاسو ول تعلیم ور کړې وي تاسو پوي کړې وي او په هغه نه بعد کار خکار ور ونيسي نو تاسو د پاره حلال دي او سابای کرمو بلکه پختنم کړه چې رسول الله چې صلی الله علیه و علی اله و اصحاب وسلم چې کوم مونږ د پارکم سپی اخکارو کې وغه مونږه ژوندې يمړه خو مونږ د پار اخکارو کېغه مونږ د پار حلال دي کنه الله کریم د آیات کریمه د بل روایت په تناظر کې د آیات کریمه رب جل جلال نازل فرمایلو دوستانو په دې آیات کریمه کې خو درې خبره داسې چې لګي وضاحت قابلیت دي خو اختصار اختصار سره سره رسول غوړم ټول ناولنې خبره ده چې حضور مبارک ارشاد فرمایلو چې سپی قتل کوي یعنی جبريل السلام ا ریکورد نراتلو چې کمکور کې کمکور حضور مبارک په کمره کې یو کوټره را دننه شوی د سپی بچی را دننه شوی نو جبريل السلام مبارک رانه لو ورته فرمایي چې کمکور کې سپې وی نو اغلز بیا فرشته ناراضي دوستانو یاد ساته اندن سبا وخت کې زمونږ یو فیشن غند جوړ شو دی په کورونو کې مونږ سپی ساتو چا څنګه سپی ساتل یو چا څنګه چا دیخته وال چا وډو کې او واقعا د خپل بچو ی دمره اهمیت نوی یا کومالکان د خپل رونو س د خپل رونو ی دمره قدر نوی خپل خوراکیانو تشران خوراکیانو سره دمره قدر نوی لکه سمره سپی له قدر ورکړي وی او چې بل څو د الله په نوم تر روپې واړې روپې اوسرنوي او د اسپیله به غراوړي مختلف قسمه ګران ګران خوراکي بو تر واړې او سوس سب تر واړې چا بس باندې عدد کړو چا بس باندې عدد کړی غریب روپې واړ نه ورکی ورته او د سپوده پارب واړې غوخي او چیکن وغيرها وغيرها سوس زونه اهتمام ورته کې نو یاد ساته غزارش ار اسکول واړ ما چې کوم کورونو کې داس سپي وي چې هغه ضرورت نه علاوه وي یوزردا هم د جکچری چاپ کور کې د دیده لپاره سپیسته تلوي چې هغه د کور څوکیداری کوي نو علما لیکي چې دا څوکیداری وال سپای هم د کور نه بهر تړل پکاردي داغه د دا پړه دا ورکم را یا سیاسه تنظیم هغه د کور نه بار کول پکاردي د دیده پار چې بیا رحمت فرشته راځي نو غسغه تقریبا زبدا وای ما چې ډیر کور نه داسي چې نن سبا دومره څو مساله بنوي چې اون دمر تکنس پښته چې استاده پارا رو کی چوکیداری درلو کی کور حفاظت درلو کی هک ان کیس وی هم داس سپ نوغه د دینه مستثنا دی خو تقریبا هغه به یک کا دو کورونه چرته وی یا په کلو کی چرته یا چرتا, چرتا خو ځمونه کم نظر دی کمونه حیتابات واهلوک اسلام آباد واهلوک شامی روډ واهلو داس کی زینو کی جکمو زینو کی داسه لګ ډیر د معاشری سوچ او فکر او په نظر کې لګ ایڈوانس خلق ورتاوی یا دودری روی ور سرا یاداسه لګډیر گاډه بنگلۍ ور سر نو اغي سوچینو فکرونو مغربۍ تہذیب نه متاثر شې وی د یورپی مملکو نه متاثر شې وی نو سپی ساتي جنکه هم وی غسپی ساتي الکانم سپی ساتي یاد ساتي زدا ارسکول واړه ما چې بغیر د مجبورې نه چې یو اغه سپې لکه قران کریم کې ذکر ده چې ته پخکار کوي یو اغه سپې چې کم نسپه د حفاظت پاروي اغه کوم د حکومت د خیرات والا حديث مبارک شته غي طرف ته په تفصیل نزوغه زبه بنیادی مسالې طرف ته راشمو اغه دا چې د سپي ساتل د ناروادي د حرام دي او حضور مبارک فرمای چې اغه شپه او اغه کور اغ اغ لا د رحمت فرشتین رازي چې د چا په کور کې سپي نو زه ډیر عاجزانه غوښارش کول غواړم عزم زمونګه کورونه د رحمتونو نه خالی دي چرته د موبایل دي او چرته سیډيانی ویل سیډيانی لوې لوټيیان لګي درې درې چرته د موبایل کورونو کې وایفای وایفای دا او هر چا سره موبایل دوه غزه موبایل په لاس کې دی د رحمت فرشته خاصم آلرډی ناراضی آلرډی مونږه داسې کارونه نه لری شو چې هغه باندي الله کریم راضي شي خو بیا تیر په تیر باندې چې دا کم سپېد او یقیني تر باندې رحمت فرشته ناراضی نو برائے کرم کور نه سپیو باسي او واجبہ کار دا چې دومره ګران ګران سپیڅلی خبره کول چې په لکونو روپو باندې یو یو سپی زهور ته حیران پاتې شوم نو بہرحال داس سپی هم چې په لکونو لکونو روپو باندې خرسيږي په هر حال کپه یو کروڑ باندې واخلې او کپه لزر روپې باندې سپې واخلې وبغیره مجبورینه چې په کور کې وی یاد ساتي د خلله رحمت فرشتي نه راضي په دې باندې نس وارد دی دې باندې حدیث مبارک حضور مبارک فرمایلی دی خلله رحمت فرشتي کلهم ناراضي سکون قرون نزک اوچتې چې فرشتي د رحمت ناراضي نو برای کرم سمره الکان دی جین کې دی یڅوک شوکانه د غسپو ولدی او کور کې سکس بي ساتي یو د سوال په صورت باندې دا کورنا وباسه دويم نمبر حضور مبارکو فرمایل جبريل السلام ورتا ارزکو چکم کور کی تصویران وی نو غلم رحمت فرشت نه راضی نو چکم کور کی تقریبا نن اکثر کورونو کی وینم مخپلا چرتا لاړ راشو او د اوري دوه مشهادي د دواړو سره تالو ساتي په کورونو کی تصویران لگولي او دا تصویرانم لگولي لکه مونږ نه ځانه هیر شوی او بس که ځان در تډيري یاديږي تصویران د لغولي کمره کې وغيرها چرته او شیشه کې ځان توغره یي څنګه او که وایي دامه د واحد تصویر, دا دا تصویر دا دا آ آ و و دی او دامه منګنه تصویر دی او د فری مونو کېم غټ راټ لغولي کمره کې یا مختلفو سيزونو باندې تصویران وستوي او په مختلفو طریقو باندې سبا سيزون راوتي یاد ساته د کور کې چې تصویر وي کور کې تصویر لګي دلې وي کمره کې لګي دلې وي حال کې لګي یو کړه نا کلمون د نیکه والا او د نیکپلار والا غزاړه زړه تصویران چې ټوپکوم او سره ثوره پلاس کیو و غیره یا به جرګه کې چرتن اسوي نو هغه تصویران مله ګولي یاد ساته دا چرته چرته چې کوم کورونو کې خپل دیګ پلارانو نیکونو دي او کده ناوی دي او کده دوله دلهن دي او کده منګنې دي کده واده تصویران لګیدلی کپه کمره کې لګیدلی او کپه ټي وي لاونچ کې لګیدلی او ک هر چرته لګیدلی حضور مبارک فرمای چې دغه تصویران د وژنه فریشتي در رحمت فریشتي کوړه ناراضي دومره وضاحت مقصد زما اومدا هو او دومره تاکید سره الفاظ زما اومدا مقصد چې کورن تصویرانم راکوسکه او چرډه نه صبره شرطه په الماره کې یا چرته په صندوق کې یا چرته بس کېدا او بند ځان سره کېدا پادشو موبایل تصویرانو ځان له حکم نه خو چکم لګې دلی کم تصویران دي دا بالکل ناروا دي او غلا رحمت فریشتي ناراضي دریم په دې آیت کې دریم نمبر د سپوزي کردې چې هغه سپیچ کمچا ساتلې دی او تعلیم ولور کړي دي چې هغه د پارهکار کی ښکارې 20% ویری شي یا ښکاری زناوري ښکاری بازار په باز یا شاهین وغیرہ د دې ساتل څنګه دی الله کریم په دې آیت کریمه کې هغه طرف ته اشاره کړي د پاهکیم یو دوه خبره موجوده کو به د وړې د مینه بعد چرته مزه مونسروسه واپس بیا راځي دوستانو زره بیا هرکلی او سریمشي وای د سوره المائده पारा نمبر 6 آیت نمبر 4 کې کی درې کیسه زوري خبره وی چې سپی ساتل جایز دی او کنا تصویران کور کې کې خودل وس ممانعت درېم نمبر چې کوم اهم مسله ده غدا د چې کوم ساتل شي سپی دی کوم ښکارواله سپی دی نو ساتل یا دغ ښکار جایز دی په درې اصولو شرطونو سره دوستانو کیس یو سپې لار شي یو سپې ته پری دی او تعالی یو زناور راونسي حلال زناور راونسي په په صحرا کې یا په ځنګل وغيرها کې د خوراک جایز دی کنه نو قران کریم آیاتونه مبارکه و نه چکم شرطونه مونږ ته معلوميږي فقهاء کرام وایي ټولنوالنه شرط دای چاغه سپې خکار جایز دی چکم سپې لتا تعلیم ورکړي وي یني تا خارص پېټرن جوړ کړی وي عام سپې نه بلکې دا غي خپل طریقې کار دی چې دا غي تعلیم سده دا غي طریقې کار سده یغه به څنګه پوي سپې بډې خبرو باندې پويږي او دا غي پوي دو خپل طریقې کار دی چې څوک دې فن سره تعلق ساتي هغه ته خان ده زده دویم نمبر شرط ادا دي چې کله ته پرېږدين الله په نوم بسم الله سره به پرېږدي چې داور پرېږدي چې منډه کا اور پرې دی او تعالی اوسه رانی سینو بسم الله سره پریک دی یو شرطی دا دی او دریم نمبر شرطی دا هم دی چې دا کم سپیچ وی انسپیکر چې فقهای کرام به ډیر جزئیات لیکلی دي دا چې دا کم سپه تا د پاره ټی پرې دی په خپل باندې مات نه کی زند پاره ونخوري یعنی زند پاره رانه نسی بلکې تا د پاره رانه سی اوګه دې او په خپل باندې وګې شو و اگر چې په بسم الله پرې خو دوه اگر چې خکارې سپو خو التی چې کړ را ګيري کولتا تاندازه داولګه دې چې دا په خپل باندې وګيري زاند د پاره دا چې دا, پا دا, دا, پار دا, دا کم خکار د زاند پر نیسی زاند د پاره ماتې په پا غي صورت کې دا خکار جایز نه ده هو کچری د درې شرطو نه بکی وی سره د نورو جزئیاتو نشي بیا په تفصیل طرف ته خبره لاړ شي خو زبداو ما چې کچری داسخکاریس په بسم الله باندې د استاد پاره رانی سي نو ک بیا ژوندې راو نیو نو توله ورغلې التیع حلقه بسم الله په وایا او کچری ژوندې راو ننیو او تا بسم الله ویله او خکاریس په او معلمس په او دارنګه ته د دا پاره پا را آو نیو په شرطونو باندې پوره معموله او به راو م نیو خو لیک نه ویلو رانی ویلو کې ترینا مرشو اگر چې ترینا مرشو ه بیا م د دغه نخکار د زناور چی د خوراک چی دا جایز ده نو دا خبره هم قران کریم په دی آیاتونو مبارکه او کې ذکر دا ذکر بزل جلال خالق کائنات ارشاد فرمای یسالو نک ما ذا او حلل لهم یا رسول الله تا نه پوښتنه کیږي چې سدي څه شي د دوی لپاره دو حلال نه الله پاک ورته فرمایي قول ورته فرمایا او حل لكم الطيبات د تاسو لپاره طیب سیسونه د تاسو لپاره پاک سیسونه چې دا حلال کې شي وي و ما عللمتم من الجوارح او هغه چې تاسو ته تعلیم ورکړی دي من الجوارح د اغه زناورونه يا د اغه مارغانونه چې کوم راګیرون کې دي مکلبین چې تاسو پر خودین کې د غسپی يا د غواز وغيرها لرا تعلمونهن چې تاسو دی له تعلیم ورکړی دي مما علمکم الله د اغه تعلیم چې الله پاک تاسو لکم تعلیم درکړی دي اغه تعلیم او طریقه ورته تاسو خوده لید نو الله فرمایي فكلو چې دا شرطونه بکیوي نفقولو تاسو خړی مما د هغه زناورونه امس امسکنا چرانیولي دی علیکم د تاسو لپاره وذكر وذكر اسم الله علیه او تاسو د الله نوم په دغه سروي باندې تاسو یاد کړئ په خودو په وخت کې چې کله د سروي د پار زناور د پاره ور پریک دی تاسو د بسم الله نوم یاد کئ په دغه کې هغه درې وړه شرطونه موږ ته واضحه کیږي وتقوا الله الله نو یریږي ان الله بشک الله پاک سریع الحساب ډیر زر حساب اغستون کړي الله پاک زر حساب اغستون کړي الله پاک د موږ ته حساب کتاب آسان کی پنځم نمبر آیچ کوم باندې رو کوم ختمه کیږي د آیاتی کریمه به مختصر مختصر غو د وضاحت او کما او بیا به دا پروګرام اختتام طرفه زو دوستانو چې کوم پنځم نمبر آیات ته پدیکې هم رب جل جلال عمدہ ارشاد فرمایي تاسو ته پاره پاکی زونات طیب سزونه چې دا پاکی ز زن سونا تاسو ته پاره حلال کړی شي ودی او بیا الله پخ فرمایي چې اغه زناور او اغه ساروی چې يهوديان یا عیسایان اهل کتاب حلال کی د الله پنوم باندې نو د عیسایانو او د يهوديانو حلالا او زبحه شوې زناور هم حلال دي خو په دې شرط باندې چې دوی د الله په نوم باندې حلال کړي وي او کچري بوتا نو په نوم باندې یی دی سلام په نوم باندې او زيرلسلام په نوم باندې یا نن صبا اکثر د هریان شویری نو پاره کې احتیاط کول پکار دي نو سیانو يهوديانو حلاله جائز ده دينه علاوه نور څومره بدمذهب دي کاغه کمیونستي د هریان دي کاغه روسيان دي کاغه د مونږ د چاینا والا دی کارا انډیا والي دی بت پرستي هندوان دي وغيرها وغيرها لا دین دي دی لکه مثال تر پر د جاپان والو نو دوز د انسان والي د مسلمانانو د يهودانو د عيانو د حلاله نه علاوه د بلچا حلال کړې شوی سروي زناور خړل حرام دي نو د دې بچنه لکه څنګه ما وخت عرزو کوچ د احتیاط کول پکا دي چې موږ بهر مملکو تلاټشو چاینا تلاټشو جاپان تلاټشو انډیا تلاټشو یا نور چې کوم دنیا دا کوم دنیا تم موږ لارشو کوم مملکو تلاټشو پاږی کې د دغه غوخه د چیکن و غیر د غو سیزنونو پوره احتیاط کول پکار دي او بیا به که باز یو او قصدم اوردلو چې حلال چې لیکل شوی وی چې حلال نو هغه لا ګران وینو بس بیا مخره ګران دي او که بس یو دو درې پاوند یا یو پاوند یا ریال یا ډالر و غیره څه شی مشالت چې لګي سیکا هغه ګرانی خو مې خوره نو له هاذا پر دې سونو کې دې سیاحت احتیاط کول پکار دې او کچربيا انسان احتیاطو نكي اسيم زمونږ پیسې حرامې دي دې حال تر رسیدلې دي او چې بیا په حرامو پیسو باندې حرام شیزم خورو نو بیا و مونږ چې کما بدن غذاده یا غوخه جوړ شو یا وینه جوړ شو پدې باندې موږ سه حلال کار بیا وکړو بیا موږ سه جائز کار د الله بندگی و موږ وکړو د دې د وژنا الله فرمایي چې د يهوديان او د عیسایانو حلال کرښو زبح کرښو زناور هم حلال ده خو چې يهودي او عیسائي حلال کې د نه الوه نه راو او بیا الله پاک ارشاد فرمایي په دې آیت نمبر 5 کې چې هغه خځې چې کوم مسلمانان خځې دي اغله تاسو مہر ورکوئ تاسو لپاره حلال دي او کچری یو يهودي یا عیسائي عيسائانه یا يهودنه خزه ده اغه سره مسلمان نکاح کین هم جائز ده هم جائز ده خو بده کې یو مسله ده ضروري یاد ساته چې چې کوم اسلامي اندار الاسلام کې او سيږي پاکستان کې مسنوسيږي يهودنه عيسائانه دا واقع يهودنه او عيسائانه دا اغه سره نکاح کول جائز دي یهودیانو تخپل لور ورکول یسایان تخپل لور ورکول دا بالکل حرام دي کفر ته قریب خبره ده اوس علماء لیکي چې کچره دارالحرب نه الاو دارالاسلام نه الاو دارالحرب کې یمثال در پر روس کې یا پ انګلند کې یا امریکا کې چې چرتا یهودیان یسایان او سیږي نو الته اکثر یسایان دي چې چرتا داسي پخپل ملک یوسيږي دارالحرب ورتویل شي نو هغه کې بیا د هغه سره نکاح کول مکروه تحریمی دي کچاوس سره نکاح جایز ده خو بیا مکروه تحریمی دي مانه چا په مسنجر باندې پوښتنه کړې و او چیر جی د اهله کتاب سره نکاح جایز ده او کنه ما ورته نه جایز خدا خونن سبا اهله کتاب پاتې شي ونی ټول د هریان دي ټول مشرکان دي نو لهداز زنده ساتل پکار دي او پادشوبیا مورتہ خوشطبیته کې مدا خبرو کا شکل پاکستان کې جنګه ختم شنه به یال توکا د عدالت د دنیا جنکه دي او مسلمانانی دی وطن وطن داری د دا جنکه چاته ناسوم تاسو تناستی نو له هاذا پدیسیس کې زمونږ ډیره زیاته به احتیاطی دا چکم علاکان و غیرتلی بار دنیا ته نو اول خو مسلمان اول پکار دی او غنی د خپل کور کلی وطن د حیا او عزت نه دکه جنہ کو سره خپل نکاحونه کول په کار دي باحال الله پاک فرمایي چې کوم يهودياني سياني دي نو هغه سره نکاح کول جائز دي او چې خپل وطن کیو کچره بل وطن کینو بیا هم جائز خو مکروه تحریمی لکه څنګه فقهای کرامو لیکل کړي دي خو شرط بداوی چې مہر باورته ورکه اوس الله پاک بیا په دایات کریمه کې ارشاد فرمایي چې د دې د وجه نه يهوديان او سيانو سره یا وسره بدکاری کی او یا وسره یارانی او آشنایانه کوي الله فرمایي دا بالکل ناروا با دي دا بالکل حرام دي او که یو انسان دا تصور ساتي چاسم کافران دي یا دوستانا او یا سل سلام دعا یا وغيرها وغيرها اسیم کافران دي سایان دي نو الله بفرمایي دا حرام دي بالکل حرام دي ځان د پاره بلاري نه جوړي او بیا الله بفرمایي چې دغه هر سنه بعد هم د ایمان نه بعد چې کفر اختیار کولایا ز بالله الله فرمایي چې هر څومره نیک عمل انسان کړې وي او دا انسان بیلارې شو هرڅه تبا او برباد شول دا جمله د غیکتونکو د پاره وایم چې کم به هر دنیا کې کم خلکو سیږي نو زموږ ډېر اعمال زموږ ایمان زموږ د سجده حج او عمره په بازي اوقات په بیرونی مملکو کې مغربي مملکو کې دوی سه دوه د دو وجه نامونډېر ا عمل چې د مونږ نه زایا پات شي الله کریم خالق کائنات زمونږ د ایمان او د نیک اعمالو حفاظت او فرمای رب ذل جلال خالق کائنات ارشاد فرمای الیوم احلل لكم الطيبات په دې ورځ باندې حل کړی شي تاسو ته پاره پاکیزه شی زونه او طعام الذين اوت الكتاب او خوراک دا او کسانم تاسو لپاره حلال کړی شوی دی چې شو چاته کتاب ملا شوی نه اهل کتاب يهوديان او عيسيان حلل لكم استصاد لپاره حلال دي وتعام وتعامکم حلل لهم او د تاسو خوراکم د دوی لپاره حلال دي والمحسنات من المؤمنات او هغه پاک دامنې خځې مؤمنان دي والمحسنات من الذين او اغباق دمنه خزي او تل کتاب چې يهوديان سياني دي من قبلكم چې تاسو نو مخي کتاب ور کړې شوی دي اغم د تاسو لپاره په نکاح کې جائز دي خو كلا اذا اتيتموهن اجورهن چې كلا تاسو غوې ته مہر تاسو غوې ته مہر ور کوینو بیا جائز دي خو څنګه محسنین چې تاسو سره نکاح کونکي تاسو لپاره جائز دي داسنه غير مصافحین یني بدکاری کو ان کی نا چ تاسو سره لازم بالله بدکاری کوي ولا متخذی اخدان او نه تاسو په پټه طریقې باندې په پټه اشنایانه سره کوي نه نیون کی په پټه اشنایانه سره دا تاسو لپاره جایز نه دی و من یکفر بالایمان او چا چې ایمان سره کوفر کوي ایمان اور نه بعد کوفر اختیار کوي لازم بالله فقد حبت عمله د درد مخکینیټو ل اعمال محبوب شلزع شل ابس شل وهو فی الاخره من الخاسرین او دا انسان او پاکه رات کی د توانیان نو وی الله کریم خالق کائنات د دغی قرانه کریم په توفیلو تصدق باندي زموږ حلال اعمال نیک اعمال نصیب فرمای او د حرامو نه او د محرماتو نه د الله کریم مونږ بچو ساتي او چکمرانه شوی الله کریم دی د دغی پاک کلامی پاک په توفیل باندي مونږ د غناهونو نه پاکی امين یا رب العالمین